سلام علیکم عزتمن تاسو ته چې څنګه پته ده چې په 8 تاریخ په د شپې چې شکیل اولپی ګلپاڼه چې قتل شوې ده د هغې ملزمان ګرفتار شول او څنګه یې ګرفتار کړ او څوک دي دا ټول معلومات زه تاسو ته په دې ویډیو کې وایم. زموږ دا ویډیو د سره تر اخره پورې وګورئ. د دې هڅه نه مخکې زه تاسو ته یادګیر نه کوم تاسو کو چې زموږ په دې چینل کې نوي وي حتما د زموږ عمده چینل ته سبسکرایب کړئ. پاکي او ساده ټلې نشان وای چې خا یو نوی معلوماتي ویډیو تاسو ته په اسانۍ باندې تر وایي. عزتمنو شکیل اولپی ګلپاڼه ته په 8 تاریخ د شپې قتل شوې ده. طارق اولپی چاحت وسره زخمی شوی و هغه د مرګ په حالت کې و خو هغه ول ډېره ښه ده او ټول بیان یې ویلي وایي چې په سل ټیم کې چې په ګلپاڼه باندې ډزې وشوې ما سمدستي ورمنډه کړله او ګلپاڼه مې ونیوله. طارق اولپی چاحت ویلي دي چې زه ګلپاڼې ته ورنږدې نه شولم چې ورنږدې کېدلم نه دی. ما کوشش کولو چې زه ورنږدې شم خو ما ورمنډه کړه. په منډکو سره په ما باندې پای رنګ وشو او زه ورسره زخمی شوم او اوس په کال کې داسې حالات کې پراته یم. طارق اولپی چاحت وایي چې په کال کې داسې حالات کې پراته یم چې یعنې نو مسلمانان دي الله تعالی داسې حالات نه وساتي ځکه چې په ډزو باندې په تشو کې لګېدلی یم ډېر خوځېدلی د کار نه نشم. طارق اولپی چاحت ویلي دي چې یعنې خوشحاله په دغې باندې یم چې قاتلان ګرفتار کړي شول. د ګلبخا تحمیل پولیسو غټ مخنت و چې دا کسان یې ډېر زر ګرفتار کړي شول. تر اوسه پورې ساره د یو خواجه سرا ملزم هم لا نه دی ګرفتار شوی. دا واخر شکیل اولپی ګلپاڼه خواجه سرا ده چې د دې ملزمان ګرفتار کړي شول. طارق اولپی چاحت ویلي دي هغه ملزمان باید چې موږ ته دې حواله کړي شي ځکه موږ خواجه سرا به ورسره خپله داسې عمل وکړو چې هېڅوک به دا په ټول یاد بیا ساتي یا به داسې کارونه چا سره نه کوي. کو باید چې موږ ته نشي حواله کېدی باید چې دې ته د سرعیان په چوکۍ پانسي ورکړل شي چې سبا بل کس دغه شانتې غلط کار ونه کړي بل کس دغه شانتې په چا باندې یعنې پایرنګ ونه کړي او موږ نه د چا قتل وکړي. زموږ نننۍ معلومات ته د دې پورې د نوي معلومات دپاره زموږ عمده چینل ته سره سبسکرایب کړئ. خوا کې وساده ټلې نشان ووهئ چې خلا یوه نوي معلوماتي ویډیو تاسو ته په اسانۍ باندې در ورسي.